السلام علیکم زمود حسام اخي هميشه دغه باس وی چې افغانستان کې ول زوانان عوام یو مشکل لري یعنی عموما افغانان کې دا مشکل لري باید وی منو چې موږ بدګمانه یو په هر چا باندې بدګمانه یو دا یو عمده مشکل دی نو د باندې موږ بحث کوو چې څنګه بعضی اجتماعي چې کوم مشکلات په افغانستان کې دي زمونږ په خلکو کې دي دا څنګه حل کو نن زه غواړم حسام اخي نه پښتنه وکړم چې بدګماني په اسلام کې داسې شی او دا مرض د کوم ځینه پیدا کیږي او حل لارې څه ده السلام علیکم ورو وعلیکم السلام ملدم صحت مند دي خیسه دې درغله ما شاء الله وانا بس جون دغه دې چې صرف کی چکرم جون نه خو نخلی الحمد لله اخی دا بدګماني داس یو شی ده چې انسان په ژوند کې که بدګماني ولري دا په دې معنی چې د ژوند سره اوږد مهاله کې مشکل سره مخ کیږي هر هغه انسان چې ژوند ته مثبت فکر کوي د په ژوند کې هر څه مثبت دي د ژوند هر اړخ به مثبت کیږي کور تر ټولو مهمه خبره پکې دا ده چې الله پاک په یو حدیث شریف کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث شریف کې وایي چې الله پاک فرمایي چې انا عند ظن عبدي بي زه د خپل بنده په ګمان چلیږم که ته په هر څه کې مثبت فکر کوې او مثبت پایلې ته مثبت نظر لرې ستا کار مثبت کیږي که منفي منفي له بده مرغه ډېر ځوانانو کې یو منفی بافی یا منفی گرایی دا چې هر شی ته منفی ګوري او دوی په ژوند کې همدومره په عذاب هم دي همدومره له ناخوالو سره مخ هم دي دا د انسان ژوند د ده د افکارو د طرز تفکر نتیجه ده ژوند په ټوله کې ستا د فکرونو نتیجه ده ته څه فکر لرې مثبت فکر لرې ژوند دې مثبت دی منفي فکر لرې ژوند دې منفي دی هر هغه چا کې چې منفي بافي زیاته وي منفي نظر کوي هر څه ته په بده سترګه ګوري دوی ته زما سپارښتنه دا ده چې د دغه شی علاج وکړي په مطالعه علاج څنګه وکړي علاج یې دا دی چې د خپل قلب د دغه حسادات د هر څه د حسد او کینې نه ځان نه پوښتنه وکړي ولې څه څه ولې ولې زه دا باندې بد فکر کوم بالکل اکثره خلک دی ته چې دینی خبر هم کوي چې د کې څه چکا چل دی ګټه نه په خدای کې ته چې خسته موټر کې دی ویني دا به شوړې وهلې دا دغه دی دا حلال باندې کوي حرام باندې کوي ګور د هر انسان د ژوند طرز د ژوند اغه ظروف فرق کوي زکه یو چیرته وسیګم په ما بد ګومان مکوا زکه کیدای شي زما د ژوند ظروف شرایط ز خپل په یګم زما ژوند څنګه ده داسې ده ته زما د ژوند په اړه فیصله مکوا فکر نه کې دغه حدیث به دوی مشکل هم حل کی چې د مسلمان تعریف یو دا هم د حدیث مطابق چې کوم کار کې د رب نه لري اغه باندې تشویش نه لري ترک هم لا یعنی بالکل یعنی کوم کار کې د کار نه پرېږده ته ولې په چا بد ګومان قران کې الله پاک فرمایي چې ان بعد الظن اسم زین ګمانونه ګناه ده بالکل واخه یعنی دا ګناه کې ته واقع کیږي چې ته د یو مسلمان ورور باندې بد ګمان کې او دا د مسلمان سره نه خایي چې دی بل چا پاړه حسادت کوي ته کدی یو مسلمان کور ویني خوان دي درکو حسادت سره مکو ورته چې الحمدلله الله پاک په دې مسلمان ورور باندې حتی کافر هم کوي ورته چې الله پاک دې ته ور کړی دی یعنی ته دې فکر حق نه لري چې دا مال حلال پیدا کړی دا کور جوړ کړی دی دا الله پاک سره مته یعنی دې ستاله حرام خوړلې بیل خبره ته کولې شو حکم کې که ته فکر کې او ګمان کې دا قطعاً جواز نه لري او حرام دی چې ته دې مسلمان په باره کې بد فکر وکې خو کته کته ژوند کې مثلا یو چا یو څوک ستا په یو کار کې دخلی او تا سره داس یو کار کړی ته نتیجه کې هغه ګوري چې ژوند داس د اسې د ته حکم کولای شي اما په باور باندې په ګومان باندې ته یو چا باندې حکم نشي کولای او دا ګناګار کیږي ته باید د خپل حسادت د خپل فکر د دې علاج وکې کدا ونه کې ژوند ستا د پاره بلا د ژوند ستا د پاره ناخوالی دي ټولي سایکولوژي روانشناسي دا وایي چې انسان په یو کار کې په خپله ناکام شوی وي بل ته هم فکر کوي چې دا حتم داسې دی مثال درکوم که ته یو ښه وظیفه کې او څوک تا نه غوښتل چې رشوت واخلې غلا وکړي یا غلط استفاده وکړي لیکن تا نه شوی دی که اوس یو بل کس یو وظیفه او پوزیشن کې دی هغه تا زه غلا نه کوم ته وایي نه امکان لري ځکه ته خپله پکې ناکام شوی نو دا ار کلاک تیوري ده تیوري آف شادو خلک وشي ویل ولي په دې کې نو امید لرم چې خلک دوه کار وکړي یو دا دی چې یو کار کې کار نه کار ملره دویم د خدای وظیفه مکوا چې دا ګناګار دا خلکو نیتونه پر ځین خلک وای دا فلانه نیت ټول پیسې دي دا د هغه ده ته اجازه نه لري چې زما د نیت په اړه فیصله وکړي ځکه ما پرې دا والله پرې دا نیت د الله او د بنده تر منځ اړیکه ده
ته چې هر څومره بد ګومان کې دستا مشکل ده تا ته ضرر رسیږي ما ته استوان رسیږي خلکو خبرې په انسان اغیز نه کوي خو ستا مشکل دا ده چې تخپل ځان خرابې اما ما پرې د الله سره کما نیت خراب وکز ما نیت پیسې وي که زه دینداری کوم ما نیت پیسې وي زه پوښ خدای مې جواب هغه ته ورکوم تا ته نه درکوم بل خبره دا ده چې دستا د خبرې په تایید په عربي کې یو مقوله ده وایي چې الانسان یار الناس بعین طبيعي انسان هر څه ته د خپل نقطې نظر ګوري بالکل دا سره زما دغه دا د سپارښتنه ټولو ملګرو ته دا ده چې په هر هغه څه کې چې تاسو دا غي للاری نه ویتلی د چا پاړه فیصله مکوي چې تاسو تجربه نه و مثلا یو څوک د خیریه کارونه کوي که تاسو په خیریه کارونه کې تللی وي مثلا مشکلات تجربه هر څه چې مو دا غي تجربه په اساس په فیصله کوي ته چې کله زما په موقف کې ته به پويږي چې خلک سي ډیر خلک وي فلانه وګوره داسې بد ده داسې بد ده خو کته د فلاني په ځای وي تراغي به دوچنده بدي دا بس به د دمو ته ورکوم داسې نور مسایل د ټولنیز چې موږ به حل لار او ته وباسو خلکو ته مشورې ورکو چې څنګه د شمه مشکلات حل کی خو په الحال موږ باندې لکان اواز کوي چې غوي روان دي موږ نه مزه ونسي په عذاب دي ان شاء الله دغه ویډیو تاسو وګورئ کې دی شي په باندې موږ یو سیریز جوړ کوو په دې مسواد باندې بحث وکړو ځکه زما په نظر باندې موږ باید ټولنیز مشکلات باندې بحث وکړو حل لارې ورکو ځکه ډېر خلک مبتلا دي او په بدل کې نو خپل توان نه رسي بلکې خپل ځان توان رسي یو جهان من نور جزاک الله خیره.